اګرانو کتونکو السلام علیکم نن تاسو ته پته ده چې د پاکستان په خاص افغانستان کې د طالبانو سره د خبرو اترو په حواله سره یو ډیر اهم پرمختګ شوی دی یو خو پرون مونږ ویلو چې امریکا پاکستان ته کوم خط لیکل دا غی نه پس نن زلمی خلیلزاد مراغلی یو بلم اهم خبر دی غدا دی چې کنفرم نه دی خو زرای دا وی چې د طالبانو یو سینیئر ډیلیګیشن د قطر آفس چې کوم دی هغه هم پاکستان ته د اتوار په ورځ باندې راغلی دی او ملا حیبت الله صاحب د طالبانو د تحریک چې کوم مشر دی امیر دی امیر المؤمنین دی هغوی راغوښتی دی کنسلټیشن د پرون په دې باندې خبره کوو یو خو تیره ورځ امریکې ډونلډ ټرمپ د طرفه چې د ګل په ورځ باندې کوم خط راغلی وو چې یاره پاکستان ته ویلي وو چې طالبانو سره خبرو اترو کې خپل کردار ادا کړي نو امریکا خو مخکې نه خبرې کوي نو دا څه کردار کېدی شي یوه ځکه چې امریکا او د طالب خبرې خو درې څلور میټنګس کې ډېر اډوانس سټیج پورې تللې دي یوه دویمه خبره ده چې دا وخت راغلی دی پاکستان ته نو دا څنګه راغلی ځای راغلی خو انټرنیشنل ګرنټیز به ډیفینیټلی وي چې یاره دوی بلجیم ته ځي چاینا ته ځي دوبۍ ته ځي ترکی ته ځي دوی راغلی دي پاکستان ته خو دې ځل له پاکستان دوره چې کومه ده دوی ده هغه د پاکستانی مشرانو سره نه بلکې ملا حیبت الله صاحب چې کوم دی رپورټس دا دي چې هغوی دې راغوښتی دي او دی اوس دا میټنګس په پاکستان کې دننه به کېږي د طالب مشرانو سره که نه دوی به ځي او افغانستان ته به اوړي او هلته کې چې ملا حیبت الله صاحب یا د طالبانو مشران چیرته دي د هغوی سره به ملاقات کوي په دې وخت کې دی وایي چې یاره ذرایع دا خبره کوي چې یو خو په کې ډېر ځانګړی وخت دی د مشورې دپاره چې راغوښتی دی په کې عباس تانکسی صاحب دی چې د قطر آفس مشر ملا فاضل مولوي دلاور صاحب زاهد احمد زی صاحب شاهین سهیل شاهین صاحب سلام حنفی صاحب او خیر الله خیر خان صاحب او نور الله صاحب دی دا ډیلیګیشن چې کوم دی په دې باندې مشتمل دی دوی د اتوار په ورځ رپورټس دادی چې را پاکستان ته راغلی اوس خبره دا ده زلمی خلیلزاد نن چې راغلی دی نو هغه سپیسیفک سیدی پرون عمران خان خو یو په ویډیو باندې وي خو د دې نه بیکګراوند کې چې کوم صحافیانو سره خبرې کړې وي چې امریکا زموږ نه څه غواړي امریکا دا نه غواړي چې پاکستان دې طالب د امریکې سره خبرو اترو ته یا د افغان حکومت سره خبرو اترو ته کینی بلکې دوا خبرې دي یو خدای دې چې طالب دې خپل موقف چې کوم دی هغه دې لږ هغه کې دې لږ نرمی راولي او د افغان ګورنمنت چې کوم نمائندگان دي یا های پیس کونسل دي دا خو سره دې خبرې ترې په دې چې موږ په دې خبرو کې شامل کو یو دویمه خبره ده چې په افغانستان کې د فوري تور باندې د جنگ بندې چې کوم دی په کار دي چې طالب اعلانو کې دیتا طالبان مجبور کو د دې د پر دی وی چیرې پاکستان سره خبرې اترې په دې حواله سره روانې دي اوس د پاکستان سره کردار په کار دي زما په خیال دا خموقده څنګه چې ما تیر ورځم ویلو چې د پاکستان کوڅوګ دا وی چې د پاکستان په طالب باندې اثر نشته نو کم از کم زه ذاتی توګه باندې دا خبره نه منم طالبانو باندې مخکم د پاکستان اثر وو لګو یا ډیرو جدا خبره خو وسم په اثر شته او طالبان چې کوم دی د پاکستان خبره په اسان سره نشي غورځول ځکه کدی چین ته تلی د پاکستان فسیلیټیشن دی کدی ماسکو ته ځي کدی هر ځای کې دینو پاکستان په هغه کې یو کردار ادا کړی دی نو یو خدای دا چې خپل اثر مؤثر انداز سره په کار دي چې استعمال کړي دا د افغان قوم د افغان ولس خبره ده افغان حکومت لاس مضبوطول په کار دي زه خدای مې همیشه پاکستان ته به دا خبره کوم چې په کار دي چې دی وخت کې مونږه د انسرجنس یعنی دروانکارو په ځای باندې مونږه د افغان حکومت لاس چې کوم دی مضبوط کوم زموږ سره اختلاف سي زموږ سره سیاسي هر څه خپل ځای باندې خدا د امن خبره ده د افغان ولس خبره ده پاکستان ولس خبره ده نو مونږ له د هغه چا سره ودرېدل په کار دي څوک چې د افغان قوم د هغوی په شادي وغه زیاتره چې کوم دی هغه د هغوی الیکټډ حکومت دی درېمه خبره چې اهمه کومه ده امریکا غواړي چې طالب راشي او بي اوزي صدا سي پلانینګ جوړي انخلا حواله سره په 50 پوینټس کې چې تیر ورځ ما ویلو په هغه کې یو خبره ده چې امریکا به د انخلا پلان ورکړي غلطی شوی دی په ماضی کې جنوا ټاکس نه پسې کوم دی روس فوري تور باندې وو ته افغانستان خالی او خپل فوج هیڅ نو حالت اداره غي چې دا غنه پسې سیول وار شروع شو په بون کانفرنس نه پسې کوم دی هم دغه شانته تاده سره فیصله شوی دی نو زه دا وایم
چې دې ټیم کې امریکایلا انخلا داسې نه د پکار کمه پوره ځکه چې په افغانستان کې صرف د طالب جنگ نه دی الټی کې د حقانی نت ورک دی الټی کې ٹی ٹی پی تحریک طالبان پاکستان دی الټی کې داعش دی الټی کې په تقریبا شل ګروپونه دي چې الټی کې جنگيږي نو که طالب سره ته کیم نه نو طالب نور ګروپونه دي نو زه دا وایم چې په دې کې امریکا په دې به مجبور کول غواړي چې تر هغه پورې دا افغانستان به نه پرېږدي تر څو پورې چې الته کې مکمل اختیار د افغان ولس د افغان قوم په لاس کې راغلی نی او دا جنگیالي او دا جنگماران چې کوم دي جنگ سالاران چې کوم دي دا کمزوري شوی نو دا درې بنیادی خبرې دي په دې کې د طالب وفد راتلل چې کوم دي دا یو ډېر غټ معنی لري او د دې مطلب دا دی چې را ډیر ایڈوانس سٹیج ته تللی دي او وس په دې کې دا خبر امریکای او طالب ته پر خودل ندی پکار دا مقدمه چې د افغان قوم افغان ولست کوم دي د دې مشري والی هغه خبره افغان اون ان افغان لټ پکار دي چې پاکستان امریکا یا نور ملکونه د افغان ولست سره کومکو کی سپورټ یو رول کې راشي نو دا یو ډیر اهم ډیولاپمنت دی او ګورو چې را سبا پورې نور خبرو ناراضي نو زه به وخت په وخت سره هغه د خپل چینل د لارې شیر کوم.